زما نوم طارق دی او تاسو ګورئ ټي ایم ټریډینګ چینل. دا تاسو ته به زه د ټریډینګ باره کې د ټولو نه یو اسان او واضح طریقې سره په ساده طریقه باندې تاسو زه پوهومه چې ټریډینګ څه ته وایي او د ټریډینګ څومره قسمونه دي او دې کې کومه خبرې دي. د ټولو نه اول ټریډینګ څه شی دی؟ د ټریډینګ که زه تاسو له ساده مثال درکړمه، یو مثال په طور باندې یو سبزي په ارزان قیمت باندې اخیستل او په ګران قیمت باندې خرڅول. دا د ټریډینګ مثال یو تعارف دی. په پښتو کې که زه تاسو ته ویم نو د ټریډینګ مطلب د تجارت و په پښتو په اردو کې. نو تجارت کول صحیح ده، په ارزان قیمت سره سبزي اخیستل او په ګران قیمت سره خرڅول. بیا چې کومه درې مین ټریډینګ مارکیټونه دي نو هغې کې اولنی راځي فورکس ټریډینګ چې دا د دنیا د ټولو نه غټ مارکیټ دی او په دې کې ډیر زیات ټریډینګ کیږي، پیسې پکې خلک انویسټ کوي. دویم چې کومه دی کرپټو ټریډینګ چې دا ډیر زیات تیز او یو ریسکي مارکیټ دی، مثال په طور باندې ډیر زیات ولټای دي. دریم باندې دی سټاک ټریډینګ د کمپنو، او په څلورم باندې دی بینري ټریډینګ چې دا مکمل سکیم دی. او دا درې مارکیټه چې کوم دي دا د دنیا د ټولو نه غټ ټریډینګ مارکیټونه دي. نو اوس کوم مثال په طور باندې زه راشم، اولنی چې کوم دی زموږ ټاپک فورکس ټریډینګ و. د فورکس ټریډینګ مطلب چې تاسو وګورئ فورکس نو د بهر ملکونو کرنسي، یعنی فورکس بهر ملکونو ته وایي. دا تاسو ته واضح پته ده. فورکس ټریډینګ په 15 ورځې 24/7 دا په هفته کې کولاوي او دا د دنیا د ټولو نه غټ او لارجسټ ټریډینګ مارکیټ دی. یعنی مثال په طور باندې د ټولو نه چې کوم غټ ټریډینګ دی نو هغه فورکس دی. د فورکس ټریډینګ مثال په طور باندې تاسو له یو مثال درکم. مثال په طور باندې نن ډالر دی په 280 کې او سبا ډالر په 285 کې دی. تاسو د یو کرنسي په ایکسچینج کولو باندې ټریډ اخلي. د یو ملک په کرنسي یو ملک کرنسي په دویم ملک کرنسي باندې خرڅول دي. مثال په طور باندې په دې کې دی ایرو یو اس ډي، جی پی پی یو اس ډي او یو اس ډي جی پی واي. لکه داسې په دې کې بلاشي کرنسي دی د دنیا د ملکونو د ټاپ ملکونو کرنسي دی په دې کې. په دویم باندې دی کرپټو ټریډینګ. د کرپټو ټریډینګ باره کې چې تاسو ته ما څنګه وختي وي، دا یو ډیجیټل کرنسیز یا کوین به ورته موږ وایو، دا د ای باره کې د ټریډینګ دی. په دې ټریډینګ کې بیټ کوین، ایتیریم او ډوج کوین په شان کوینونه دي چې دا 24/7 یعنی مثال په طور باندې دا شپه ورځ په هفته کې 24/7 یعنی ټول عمر دا روان وي، دا وردیږي نه. خو دې مارکیټ کې داسې شی دی چې دا ډیر زیات ولټایل دی. لکه په دې کې د بیټ کوین قیمت به مثال په طور باندې نن 90,000 دی نو سبا 1,26,000 او ډیر زیات کته بره کیږي او ډیر زیات ولټایل مارکیټ دی. نو په دې کې لکه زیات تر د تاوان دغه ډیر وي. اوس چې فورکس کوم ټریډینګ دی نو دا ډیر سټیبل دی. پوه شوئ چې دې کې تاسو کله انویسټمنټ وکړئ لکه ټریډ پکې والی نو ستاسو دومره د سټریس هم ډیر نه وي، لکه ریسک هم ډیر زیات نه وي. کرپټو ټریډینګ چې کوم دی دا ډیر زیات ریسکي ټریډینګ دی، ځکه چې په دې کې مثال په طور باندې قیمتونه ډیر تیزی سره کته بره کیږي او دا 24/7 هم کولاوي. مثال په طور باندې چې نن د بیټ کوین قیمت 60,000 دی او تاسو واغستو، تاسو د $100 واغست یا د $200 واغست او سبا به 60,000 ډالر شي نو تاسو په دې کې پروفیټ کولی شئ. یو ډیجیټل کوینونه دي چې هغه تاسو اخلئ او خرڅوئ. په دې کې بیا دوه قسمونه دي، یو دی فیوچر ټریډینګ او بل دی سپورت ټریډینګ. نو سپورت ټریډینګ حلال دی او فیوچر ټریډینګ حرام دی. بیا چې زمونږ کوم دریم قسم ټریډینګ دی هغه دی سټاک ټریډینګ. د سټاک ټریډینګ یو ریل ټریډینګ دی، دا بالکل قانوني ټریډینګ دی. مثال په طور باندې تاسو د اپل، کوکا کولا یا د نیټفلکس سټاک دې کې داسې د دنیا د ټولو نه ټاپ او غټې کمپنیانې دي، امازون شو، ګوګل شو، فیسبوک شو، داسې کمپنیانې په دې کې دننه دي په سټاک کې. دا دې کې تاسو یو وړه غونډه کې په کمپنۍ کې یو حصه یا شیر اخیستل دي.
دا کمپنۍ ځان حصه کول دي. یو وړوکې غونډه کې حصه پکې تاسو ته میلاو شي چې کمپنۍ ترقي کوي نو تاسو به هم ترقي کوئ. مثال په طور باندې په تاسو په یو کمپنۍ کې د 1000 روپو شیر واغستل یا هم سټاک واغستو چې څومره کمپنۍ ترقي کوي د قیمت برځي دومره به تاسو هم پرافټ کوئ. یعنی مثال په طور باندې اغستل او خرڅول شیر کمپنیانې لایک اپل لکه اپل ټسلا داسې په دې کې د دنیا د ټاپ چې څومره کمپنۍ دي هغه په دې کې او دا یو قانوني او ډیر ښه مارکیټ دی. ها بیا چې کومه زمونږ څلورم کومه ټریډینګ دی دې ته خو زه ټریډینګ نه وایم ځکه چې دا خو یو جواري ده بینري ټریډینګ. د بینري ټریډینګ شاته زیاتره پښتانه چې کوم دي لکه مثال په طور باندې موږ پښتنو کې د علم ډیر زیات کمی دی. دا ټریډینګ چې کوم دی دا په کومه چې ویسټ ملکونه دي دا په هغې کې بین دی. دا ټریډینګ هلته بین شوی دی ځکه چې دا پوره د دې شاته یو کمپیوټر ناست دی. ته د کمپیوټر سره خو نشې ویلی لکه که ته ډېر هم قابل شي ذهین شي ته دې د سټډي وکړې خو ته یې د کمپیوټر سره نشې ویلی. د دې شاته یو پوره سیسټم دی. مثال په طور باندې په دې کې په 50 سکندو کې دا اغستلی او خرڅولی شي. نه زه غلط شوم سوري اغستل او خرڅول نه په دې کې مثال په طور باندې دې مثال داسې دی چې په یو 50 سکندو کې به ته دا فیصله کې یو داسې توک په پښتو کې ورته زه ورته توکه ویم چې لکه 50 سکندو کې به دا بره ځي که کته ځي. دې کې 15 سکنډ یو منټ کې 3 منټو کې 15 منټو کې به ته دا فیصله کې چې دا قیمت کته ځي که بره ځي. د دې پوره اختیار بروکر سره دی. مثال په طور باندې دا یو ریل مارکیټ نه دی او دا نه په ریل بیس ریزلټ باندې یا په انالیسس باندې چې ته یو خپل ټریډ والی نو هغه ته وګټې. په دې کې زیاتر ټریډر چې کوم دي هغه ډیر زیات لوس کې دي او ډیر تیزی سره لوس کوي. ها دا ټریډینګ څنګه د جوارې په شان لکه کار کوي. د دې مثال په طور باندې دا ډیزاین شوی داسې دی چې دې کې همیشه بروکر ګټي. بروکر هغې ته وایي چې کومه ایپ چې کومه کیوټیکس ورته وایي که څه ورته وایي هغه ایپ لکه پاکستان کې چې کومه ډیر زیات وایرل دی چې اوس ریسنټلی په دې باندې کیسونه هم چلېدل ډیر زیاتو کومه غټ غټ یوټیوبران چې وو هغه یې ګرفتار کړي پکې مو او چا چې د دې پروموشن یې کولې هغه یې هم نیسلي وو. څوک یې ونیسل چا پیسې ورکړې څوک وتښتېدلو. نو د دې ټریډینګ شاته دا کیسه ده. په دې کې بروکر داسې ډیزاین شوی لکه کومه ایپ چې ورته وایي یا بروکر شو په انګلیش کې هغه داسې ډیزاین شوی وي چې صرف هغې وګټي او تا له ګټه ډېره لږه درکوي. ها بیا چې کومه دی په دوی کې دویم دا مینی بروکر لکه کیوټیکس چې شو دو دا کومه قیمتونه اوپریټ without strong regulation price result are controlled by platform. نو په دې کې چې کومه دی تاسو له دا ریل اکسس نه درکوي. دې کې او ټي سي مارکیټ دیو هغه کوم قیمتونه چې دي دیو په خپله هغه ډیزاین کی هغه قیمتونه لکه دیو په خپله هغه کته باره کوي او نه دا رجسټر شوي دي. په دې کې بیا چې کومه ده دا اوس ریسنټلی دوی کې دا د دې سکیم ډېر زیاتو خلکو ته پته مو لګېده د دې شاته صحیح حساب او څه کتاب و. په 2023 کې دا ټریډینګ ما په خپله کړلی خو ما د علم ډیر زیات کمی دی موږ پښتنو ته او زموږ پاکستانیانو ته دلته علم ډیر زیات نشته نو ځکه دی ایپ دلته خلک ډیر زیات زر مالدار کېدل هم غواړي. نو دا ایپ بالکل د دې خلکو دپاره ډیزاین دی او بالکل یو مینټلی دغه دی. مثال په طور باندې دا ایپ چې کومه دی دیو هر یو انفلوئنسر له دا دغه ورکړلی چې ته کلاینټ راوله تاله به موږ چې کلاینټ څومره ډیپازټ کوي نو هغې کې به تعالی موږ 20 یا 30% کمیشن درکو. نو فرسٹ اف آل چې یو کلاینټ $1000 ډیپازټ کوي نو هغې کې به تا ته موږ $200-300 تعالی درکو. بیا چې مثال په طور باندې دې کې دا دغه وي چې کلاینټ څومره پیسې بیلي ستا چې کوم یو کس راوستی دی هغه څومره پیسې بیلي په هغې کې به 20 او 30% موږ تعالی هغه هم درکو 20-30% به تعالی موږ کمیشن درکو چې ستا کومه کلاینټ راوستی او په هغې کې څومره ډالر هغه بیلي. ریسنټلی هوریرا یو ټریډر دی ټریډر خو ته زه نه یم یو سکیمر دی چې هغه دغه سکیم کړی او یو ډېر غټ دغه سره سکیم کړی هغه
انډرګراوند شوی وم. دغه سټوري به زه تاسو ته لږ ووایم. د هغه ډیلي چې کومه دغه کومه فالوور وو هغې څومره لاس کاوه، نو هغه $31,000 ډیلي په دا زه تاسو ته د یو ډے خبر کوم. په ټاپ باندې $31,000، په سیکنډ باندې $25,000 او په تړ باندې $20,000. دا د هغه ډیلی ټایم لکه ډیلی دغه و. نو دا د هغه چې کوم کلاینټ راوستو دا د هغې لوس شوی ډیلی. مثال په طور باندې تاسو اوس په خپله دې له کالکولیټر راوالی او دې له په خپلې اگزام دغه ورکئ چې د $31,000 به ده ته 20-30% کمیشن ورته هغه کوي ولګوئ، نو ده ته به ده ته څومره پرافټ میلاو شوی، لکه ډېر لږ به ورته میلاو شوی. هلته $31,000 د عوامو بیل و. نو دا دغه شان یو بالکل سکیم دی او زیاتر پښتانه دا ټریډینګ کوي. زما به تاسو له دا مشورې چې ریل ټریډینګ شروع کړئ. فورکس ټریډینګ ډېر ښه او د دنیا د ټاپ مارکیټ د فورکس. زه په خپله فورکس ټریډینګ کوم او اس ام سی کنسپټ باندې زه ټریډینګ کوم. نو ان شاء الله تعالی را روان اتوار به تاسو له بله ویډیو راځي او دا پښتو کې یو بیسیک ویډیو د ټریډینګ باره کې موږ به په را روانه ویډیو کې وایو ټایپس اف ټریډینګ. د ټریډینګ څو اقسام دي: ډے ټریډینګ، سوینګ ټریډینګ او سکیلپینګ ټریډینګ او داسې نور هم د ټریډینګ اقسام دي. بیا به موږ بیسیک باره کې وایو سپورټ او ریزسټنس. دا بالکل بیسیک خبرې دي دا چې تاسو ته کوم وایم. نو دا زما اولنۍ ویډیو وه. والسلام.